اوس له موږ سره په خپرونه کې سمیر جان دی. زه له هغوی سره به خبرې اترې ولرو. سلام علیکم سمیر جانه، سهار دې بخیر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. وعلیکم السلام. تا ته هم سلام. ماشاءالله. علیکم سلام. علیکم سلام. سمیر جانه، ډېر زیات خوشحاله یم چې له ما سره د معروف سهار په خپرونه کې که خپل ځان لنډ موږ ته راوپېژنې تر څو زموږ هېوادوال هم تا وپېژني. In the name of Allah, introduce myself. My name is Samir Ahmed. My father name Nazir Ahmed. I am from Kabul province. I live in Kabul. I am a student. I am a second class. I can study Pashto in a later English. My favorite food meal is pizza. ماشاءالله ماشاءالله. سمیر جانه څومره ښکلی دی، خپل ځان معرفي که. ډېر ښه ده سمیر جانه. تاسو انګلیسي هم زده ده؟ ها. ماشاءالله ډېر ښه. سمیر جانه تاسو ښوونځي ته ځئ؟ ها. ډېر ښه. په ښوونځي کې کوم ټولګي کې تاسو یاست؟ زه په دویم ټولګي کې یم. آفرین ماشاءالله. په دویم ټولګي کې تاسو کومه درجه لرئ؟ موږ اوله درجه. آفرین ډېر ښه سمیر جانه. د دې لپاره چې یو زده کوونکی په خپل ټولګي کې په خپل ښوونځي کې یو بریالی او کامیابه زده کوونکی واوسي باید په هره ورځ کوم کارونه باید وکړي؟ درس دې ووایي، مور سره د کار وکړي، خپل وخت دې بې ځایه نه مصرفوي. آفرین ډېر ښه. تاسو له دې څخه یادونه درلوده چې تاسو چې یو زده کوونکی باید له خپل مور سره په خپل کور کې باید همکاري ولري. نو آیا تاسو کور کې د کور په کارونو کې سهم اخلئ؟ ها. ماشاءالله ډېر ښه. او د دې ترڅنګ چې تاسو ځئ ښوونځي ته، تاسو کورس هم ځئ؟ ها. ډېر ښه. کومو برخو کې تاسو زده کړې کوئ او کورس ته ځئ؟ موږ د انګلیش کورس ته ځو، د ریاضي کورس ته. ډېر ښه. تاسو ډېره زیاته مینه لیوالتیا له انګلیش سره لرئ که له ریاضي سره؟ د انګلیش سره. ښه ډېر ښه. او تاسو څنګه له کمپیوټر سره هم لیوالتیا لرئ؟ ها، کمپیوټر سره هم لرو. آفرین ډېر ښه ده سمیر جانه. نو د دې لپاره چې یو زده کوونکی خپلې موخې یې ټاکلي دي د راتلونکي دپاره، نو آیا د کورنۍ تشویق مثبت تاثیر لري که نه لري په ماشومان؟ لري. ډېر ښه. تاسو په کورنۍ کې څوک تشویقوي؟ ها. آفرین. څوک؟ مور مې، پلار مې، استاد، معلم، ماشاءالله مدیر، رئیس ته ټول مې تشویقوي. ډېر ښه. ګرانو هېوادوالو، سره همسې سمیر جان هم وویلې چې د پلار او مور، د ښوونکي، سرښوونکي او هغه کسانو سره چې موږ تعلق لرو، موږ ورسره ارتباط لرو، نو د هغوی تشویق ډېره برخه لري او ډېر ارزښت لري د یو زده کوونکي په پرمختګ کې. نو که تاسو مشران یاست، راستئ خپل ماشومان تشویق کړئ. سمیر جانه، تاسو د معروف سهار خپرونې ته ډالۍ نن راوړې؟ ها. ډېر ښه ماشاءالله. ستاسو ډالۍ تحفه د معروف سهار خپرونې ته څه ده؟ شعر. شعر ده. ډېر ښه. تاسو که خپل شعر پیل کړئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. شعر. ای غیرتي او منور ښوونکیه، ای غیرتي او منور ښوونکیه، موږ ته تر ټولو معتبر ښوونکیه، ستا د هنر وړانګې خپرۍ په نړۍ، ستا د هنر وړانګې خپرۍ په نړۍ، د صفت وړ یې لکه لمر ښوونکیه. تورو تیارو کې روښنایي راولې، تورو تیارو کې روښنایي راولې، هر وخت یې زیری د سحر ښوونکیه. تل د ژبې مرغلل اوري، تل د ژبې مرغلل اوري، پروت یې په هر ځای د اثر ښوونکیه. تا د هېواد معمران روزلي، تا د هېواد معمران روزلي، هم انجینر، مدیر، ډاکټر ښوونکیه. له مور او پلار وروسته دعا کې راځي، له مور او پلار وروسته دعا کې راځي، رهنما یې هر ډبر ښوونکیه. عبیدي ستایي لوړ شان په شعر کې، په هر دریځ په هر منبر ښوونکیه، په هر دریځ په هر منبر ښوونکیه. ماشاءالله. سمیر جانه څومره ښکلی شعر و د ښوونکي په اړه. ګرانو هېوادوالو او درنو ماشومانو، دا ښوونکي چې الله تعالی موږ ته راکړي دا د الله تعالی لوی لوی نعمتونه دي زموږ دپاره. راشئ د دغه ښوونکو احترام ولرئ. سمیر جانه، تاسو ډېر زیات مینه له کوم ښوونکي سره لرئ؟ هر ښوونکي سره لرم. له ټولو ښوونکو سره؟ ها. ډېره زیاته مننه. ډېر ښه سمیر جانه. او تاسو ښوونکي هم تشویقوي خپلو درسونو کې، نو تاسو د خپل ورځني مهالویش کې یا تقسیم اوقات کې آیا د ورزش لپاره تاسو کومه برخه مشخصه کړې ده، ټاکلې؟ ډېر ښه. تاسو کوم ورزش سره علاقه لرئ؟ سینه کشي. ښه ډېر ښه. تاسو منډې ته هم ځئ؟
نه منډې ته نه ځو. ښه فوټبال سره څنګه علاقه لرئ؟ فوټبال سره ښه یو، مکتب کې هم کوو فوټبال. ډېر ښه ډېر ښه. تاسو سمیر جانه ملګري لرئ ښوونځي کې؟ ها ډېر لرو. ښه ډېر. هغه ملګری چې تاسو ته ډېر خوږ ده، ډېر نږدې ملګری ده، نو نوم یې موږ ته اخیستی سئ؟ ها څوک ده؟ سرتاج اسماعیل نوید غفران. ډېر ښه. همدا اوس ستاسو ملګري د معروف سر خپرونه لیدونکي دي او ګوري، نو ستاسو پیغام هغه خبره مو تر ننه پورې دغه خوږو ملګرو ته نه ده کړې، کومه خبره ده؟ ورته ووایم درس ووایه، آینده کې ډاکټر، انجینر، مدیر، معلم درنه جوړ شي. آفرین، څومره ښکلی پیغام. سمیر جانه تاسو په راتلونکي کې غواړئ څه کاره شئ؟ ډاکټر. ښه ډېر ښه. ډېری ماشومان راځي د ډاکټرۍ برخه ځان ته ټاکي او وایي زه په راتلونکي کې غواړم ډاکټر شم. ستاسو په نظر ولې ډېری ماشومان دې ته لیوالتیا لري چې ډاکټر شي؟ نو دا خو هر څوک ډاکټرېږي. مثال مریض ورته که ډاکټر نه وي مریض ورته راشي نو مریض به مړ کېږي که نه. دقیقا زموږ هیواد او هیوادوال اړتیا لري ډاکټرانو ته، او په دې برخه کې باید کسان راشي خپل هیوادوالو ته خدمت وکړي، او یو له هغه کسانو څخه څوک ده؟ سمیر جان ده. سمیر جانه تاسو بیا کوم برخه کې غواړئ ډاکټر سئ؟ موږ ډېرې برخې لرو، لکه د غاښو برخه، لکه داخله، ارتوپیدي، نورې برخې. کومې برخه کې تاسو ډېر لیوالتیا لرئ؟ د غاښو. ښه ډېر ښه. او غاښونه یو انسان مکمل غاښونه څو غاښونه یې دي؟ 32 غاښونه. نو دغه 32 غاښونه چې کوم وخت پوره کېږي نو انسان له ډېرو ستونزو سره مخامخ کېږي. د ماشومتوب په دوره کې غاښونه لویږي، نو ستاسو غاښونه چې لوېدل درد یې کو درته؟ خود درد کول. ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه. تاسو باید د دې صبر ولرئ چې له ستونزو سره مقابله وکړئ، او یو له هغو ستونزو سره چې یو کس په ماشومتوب دوره کې ورسره مخ وي، همدا یې غاښو لوېدل دي. د دې لپاره چې موږ پیاوړي غاښونه ولرو نو باید هغه ضعیف یا شیري غاښونه چې ورته وایي هغه باید ولویږي. نو همداسې کوم وخت چې موږ په خپل ژوند کې له ستونزو سره مخ کېږو نو باید له هغو ستونزو سره موږ مبارزه وکړو او باید موږ صبر ولرو. نو تاسو کوم وخت له ستونزو سره مخ کېږئ، آیا تاسو صبر لرئ که ډېر زیات خفه کېږئ؟ صبر لرو. ښه ډېر ښه. او تاسو په کور کې له خپل وړکۍ خور سره، له وړکي ورور سره درس وایې که نه؟ ها درس وایم. کله چې ماته یو درس یاد نه وي هغوی نه پوښتنه کوم، هغوی چې یاد نه وي ما نه پوښتنه کوي. ماشاءالله څومره ښه. تاسو له یو بل سره همکاري لرئ. ها ډېره زیاته مننه سمیر جانه چې معروف سر خپرونې ته تاسو راغلی. د ګرانو ماشومانو دپاره تاسو پیغام ولرئ، د معروف راډیو تلویزیون کامره ستاسو خدمت کې ده. موږ ورته دا پیغام لرو کارخانګي دې ولیکي، د کور په کارونو کې د مور سره مرسته وکړي، درس دې ووایي، مدرسې ته لاړ شي، مکتب ته راشي او د خپل وخت د بې ځایه مصرف نه کړي. ماشاءالله ډېره زیاته مننه.